الرحمن الرحيم خیا د نتورکینګ نه هم لیکچر ده نن ټاپک ده واټ از سرور سرور څه شی ده په دې باندې بحث کوو صحیح ده سرور دا خدمتي کمپیوټر ته ویل کیږي یا هغه کمپیوټر کوم چې په شبکه کې خدمات وړاندې کوي نورو کمپیوټرو ته یا سرور موږ داسې تعریفه ویلی شو چې سرور عبارت د هغه خدمتي کمپیوټر څخه دی کوم چې په شبکه یا نیټورک معلومات او منابع له نورو کمپیوټرو سره څنګه کوي شریکوي دې ته څه ویل کیږي سرور ویل کیږي راځو موږ سرور داسې تعریف کړی دی چې سرور از ا مین کمپیوټر آف اني نیټورک دټ فلفلز د ریکوست آف ادر کمپیوټرز سرور د په نیټورک عبارت د هغه مین کمپیوټر څخه دی کله چې په نیټورک کې نورې کمپیوټرې سرور ته ریکوست وکړي سرور د دغه غوښتنو مربوط معلومات پرووایډ کوي چاته په دغه نیټورک کې دی کمپیوټر ته چا چې ریکوست کړی دی د معلوماتو لپاره دې ته څه ویل کیږي سرور ویل کیږي ګوره دا له موږ سره یو لوکل ایریا نیټورک دی او دا له موږ سره مین کمپیوټر یا سرور دی په دغه نیټورک کې کله چې په دغه نیټورک کې هر یو کمپیوټر ریکوست وکړي سرور ته سرور د دوی د غوښتنې مربوط معلومات څنګه کوي دا تیاروي دوی ته نو سرور څه شو دا یو مین کمپیوټر شو په نیټورک کې اډوانټیج اف سرور د سرور ګټې اول بیک اپ دا بیک اپ پرووایډ کوي د مثال په طور په دغه نیټورک کې له موږ سره په دې کلینټ کې موږ سره یو فایل دی صحیح ده دا له موږ څخه ډیلیټ شو خو آلرډي د دغه فایل بیک اپ چیرته پروت دی سرور کې پروت دی نو موږ یې کولی شو چې په اسانۍ سره دا څنګه کوو بیرته لاسته راوړو بل سیکیورټي پرووایډ کوي صحیح ده سرور درېمه ګټه ده سټوریج د کلینټ په نسبت باندې د سرور سټوریج څنګه دی زیات دی ریم هم زیات دی نور هارډ ډیسک هم نور د کلینټ په نسبت څنګه دی زیات دی نو سټوریج څنګه دی د سرور زیات دی ډس اډوانټیج آف سرور اول توان دا دی که چېرته په دغه نیټورک کې سرور فیل شي دا کار پرېږدي نو د سرور د کار په پرېښودو سره زموږ ټول نیټورک څنګه کیږي دا ډسټروی کیږي دا له منځه ځي او دوهم توان یې دا دی چې دا مور ایکسپینسیو دی د سرور قیمت څنګه دی ډېر لوړ دی ټایپس آف سرور د سرور مختلف ډولونه عبارت ده اول فایل سرور فایل سرور دا د فایلونو ساتونکي یا وړونکي کمپیوټر ته ویل کیږي چې په دې کې اف ټی پی پروتوکول کار کوي فایل ټرانسفر پروتوکول بل ډول د اپلیکیشن سرور دریم ډول موږ سره میل سرور دا څه کوي دا برېښنالیک خدمات وړاندې کوي د دې په واسطه موږ څنګه کولی شو موږ ایمیلینګ کولی شو په دې کې کوم پروټوکول کار کوي سمپل مایل ټرانسفر پروټوکول ایس ایم ٹی پی پروټوکول کار کوي ویب سرور یا ایچ ٹی ٹی پی سرور چې دا د ویب پاڼو خدمتي کمپیوټر ته ویل کیږي بل د لمو سره ډیټابیس سرور دا د لمو سره د سرور مختلف ډولونه